بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد فهذا مختصر مضبوط في النحو جمعت فيه مهمات النحو على ترتيب الكافية مبوبة ومفصلة. أما بعد يعني بعد دي بسم الله ودي حمد ودي صلاتنا. بعد دي بسم الله ودي حمد ودي صلاتنا. فهذا مختصر سے دویلی شي. مختصر اغا جس کی عبارت توڑی اور معنی زیادہ ہو. مختصر اغا چی عبارت دی کم می او معنی زیادی دی سے ویلی شي مختصر ویلی شي. پوش ہے جس کے معنی کم جس کے الفاظ کم یا عبارت کم اور معنی زیادہ ہو. ٹھیک شو دا مختصر دا. بل دا مضبوط جو حش و زوائد سے محفوظ ہو. چی زوائد نا محفوظ بھی زائد عبارت پکی نوی نو مصنی پیئی فهذا مختصر چی دا مختصر رسالہ یا مختصر کتاب مضبوط لکھا گیا ہے. ٹھیک ہے کنا فی النحو نحو کے بارے میں. جمعت فیہ مہمات النحو جمع کیا ہے میں نے اس میں نحو کے اہم مسائل. مصنف دیتا دی کتاب ترتیب بینوی چلا کمو دا کتاب لکلے دا خلاصائی دا بینوی صحیح تا بینوی خو پدی کی بچہ سوی. ٹھیک ہے کنا پدی کتاب کے مو سا ذکر کری دی. ٹھیک دا نو یہی فہذا مختصر یہ مختصر کتاب مضبوط لکھا گیا ہے فی النحو کے بارے میں. ٹھیک چلا جماعت تو جمع کیا ہے میں نے فی ہے اس میں مہمات نحو کے اہم مسائل اعلیٰ ترتیب الکافیتی کافیہ کی ترتیب پر مبوباً و مفصلاً اس حال میں کہ میں یہ باب یا فصل بیان کیا ہے. بابونوں کے و فصل در فصل دی کپی پر ترتیب بندی مطلب سر چی کپی کی پہلا ذکر دی اسم دا نو پدی کی بم پہلا ذکر دی سوی اسمی. کپی کی پسی دویم بحث دی فعل دا نو پدی کی بم دویم بحث دی چاوی فعلی. کافی کی پسی بحث دی حرف دا نو پدی کی بم دریم بحث دی سوی حرفی. من کل الوجوه بنوی بعضو نے کہ فرق وی خو اگه کی پہلا اسم نو دیکیم چشه دا اسم دا اگه کی دوام فعل و دیکیم دوام چشه دا فعل دا پای کی دریم حرفو نو پای کیم چشه دا کافی کی حرفو کنا نو پدی کیم چه دا حرف دا. نو علا ترتیب لکافی دا مطلب دا خوا دیلون دی حشی کی گلی فی اکثر الموازی ولی اکثر حکم الکل دا پا اکثر رزوینو کی دا و اکثر دی پر حکم دی سوی دی کل وی. ٹھیک دا کنا ولی اکثر حکم الکل. ٹھیک شلے بعبارت واضحت واضح عبارت کے ساتھ واضح عبارت کے ساتھ مطلب دا چی عبارت کفی غنی مغلقم ندا سخت ندا کفی خمتن دا کنا دیر مختصر عبارت ہے سخت دا چی دی عبارت چی دا واضح دا کفی پر ترتیب خودا. ٹھیک دا کنا خود سے دی عبارت دی واضح دا ما ایراد الامثلة فی جمیع مسائلها 7 امثلہ کے. ٹھیک دا کنا یا امثلہ کے لانے کے ساتھ. ٹھیک دا پوشے یا امثلہ کا ارادہ کرتی ہوئے پی جمیع مسائلها تمام مسائل میں. مطلب دادا چمو طولو مسائلوں کی کوشش دا کرے دا چی مثال میں روڑے دا بغیر مثال نمی تا ضوابط دینا ہوئی یا مسائل دینا ہوئی ندی ذکر کری فی جمیع مسائلها تمام مسائل میں من غیر تعرض بغیر چیڑ چاڑ کے للادلة والعلل ادلہ اور علل کے. ٹھیک شو کنا اگئی
چې د ادلاو او د علل د چیړ چړ نه بغیر مو د هرې مسلې سره وړي دي. مثال مې راوړی دی. علل علت نه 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 چې سړی یو کور کې که نه هغې دپاره څه علت وي پوه شوې. لکه مثال کې زه مدرسې ته راغلم څه دپاره سبق ښالو دپاره مقصد نه مو د مدرسې ارتلو علت څه ده سبب څه ده علت و سبب یو شی ده چې زه سبق وښیم ټیک ده که نه یو مقصد ده یو علت ده چې تو یو کور دا کور تو ویلې څه وجې نه وکړلی ټیک ده که نه وجه یې څه ده سبب یې څه ده علت یې څه ده یوه خبره ده ټیک ده که نه علت سبب یا وجه ویلې دې وکړلی پوه شوې لکه په دې کور باندې ته ویلې مجبور شوې اسلمتو لادخل الجنه مو اسلام راوړه ویلې چې جنت ته څه شمه داخل شمه نو داسې کوم د اسلام راوړل دا علت د دې دخولې جنت دپاره ٹھیک ده دا سبب د دخولې جنت دپاره لئلا یشوش ذهن المبتدی دې دپاره چې مشوش نشي د مبتدی ذهن ٹھیک ده چې څه نشي مشوش پریشان نشي څه نشي پریشان نشي د ذهن د مبتدی د شروع کوونکي چې کوم کس نوی د فن شروع کړی د علم نحوه او هغه د کتاب ګوري چې هغه بیا پریشان نشي په دې مسایلو کې ځکه که اوس هرې مسلې کې دلیل زه پیش کوم ټیک ده او نوی طالب مو ته کیني مخې ته نو بیا به هغه ته مسله وي خو تاسو خو یې نه مخکې کتاب ویلی نه وي که نه نو که تاسو خیر دلیل ذکر کېږي تاسو خو نه پریشانه کېږئ که نه ځکه چې تاسو خو اول نه څه کړي نحو مو ویلې ده قواعد مو بنیادي زده کړي دي ټیک ده که نه عن فهم المسائل د مسایلو د زده کولو نه مسائل کې سمجھنے سے چې د مبتدی ذهنه پریشانه نشي عن فهم المسائل مسائل کو سمجھنے سے وسمیته بهدایت النحو دې ته مو نومه څه کېښوله هدایت النحو ٹھیک ده که نه ویلي رجاء الى ان يهدي الله تعالی به الطالبین په دې امید سره اس امید کے ساتھ کہ اللہ ہدایت دے گا اللہ رہنمائی کرے گا اس کے ساتھ طالبین کو د اسم په مسما باندې اثر وي که نه ټیک ده که نه نو چې مو هدایه په دې نیت باندې دې نومه کېښوله هدایت النحو په دې نیت باندې مو نومه کېښوله چې دې په ذریعه سره الله د طلباو رهنمایي وکړي ټیک ده که نه رهنمایي کوونکي جوړ شي ورتبته او چې مو مرتب کړه ده میں نے اس کو مرتب کیا اعلیٰ مقدمہ پر و ثلاثت اقسام و خاتمت بتوفیق الملک العزیز اللہ بادشاہ غالب اور دانا کے توفیق کے ساتھ عزیز غالب والعالم دانا پوئی مبالغی سیاہ رکھنا علام ٹھیک شو رکھنا خو مصنف پیج په دې کې خاتمه هم ده خو چې کتاب مو کله ختمو که نه بیا پکې خاتمه نشته خاتمه پکې نشته نو یا خو دا د کاتب صحوه ده ځکه چې بعضې نسخو کې بس صرف علی مقدمة و ثلاثة اقسام ده ټیک ده که نه چا څه صحوه ده د دې کاتب صحوه ده کاتب نه غلطي شوې ده ټیک شوله چې دې کې دا لیکلی شوی ده ښه بس ده دا ډېر ده نور بیا ویو